عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه دومره ځان ساته او قسم په الله که زه سپي پورې مسخرې وکړم سپي پورې نو زه یریږم چې دا سپی به هم دمانه غوره شي ځکه الله موږ ته قرآن کې وایي لا یسخر قوم من قوم عسى ان یکونوا خیرا منهم. زما بندگانو الله وایي یو قوم بل قوم پسې یو طایفه یو ډله بلې ډله پسې مسخرې مه کوئ کیدی شي هغه د تانه غوره وي او د الله نه چې عصا استعمال کې عصا د الله د طرف نه په اکثرو مواضعو کې د وجوب دپاره راځي نو مسخره کوونکی د الله په وړاندې ډېر ذلیل دی. د وجنه د بعضو سلفو نه نقل دي چې که تاسو غواړئ چې د عیبونو مجموعه وګورئ نو ټوقمار انسان مسخره مذاقي انسان ته وګورئ ځکه چې چا پورې نه مسخرې کوي د هغې نه الله ذلیله کوي. مسخرې مه کوئ زما خوږه وروڼو بلکې د خپل ځان اصلاح وکړه.